بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږه first chapter start کوو introduction to pharmacology. په دې کې به مونږه study کوو objectives به مونږ واخلو. په دې کې به مونږه دا ګورو چې زمونږ په دې slides کې چې دی مونږ به د څه په باره کې study کوو او څه څیزونه به په دې کې مونږ remember کوو. نو objective کې زموږ سره دا دی چې at the end of presentation learner will be able to discuss the terminology related to pharmacology. او نه به موږ په دې کې دا ډسکس کوو چې زموږ سره د pharmacology terminologies څه دي، یعنی مطلب هغه words هغه ټکي چې هغه په pharmacology کې یوز کیږي، لکه څنګه چې مونږه په پیتو کې داسې terminology یوز کوو، یا د ډرګز دپاره مونږه اوډي استعمالوو، بیډي استعمالوو، یا 1 سپون یا ټي سپون کم مونږ یادوو، یا مونږ داسې وایو چې لکه 1 ګرام یا 2 ګرام یا څومره ام جی کنه، لکه داسې دا یو terminologies غوندې کې دي. نو په دې کې به مونږ دا راکوو. دې نه علاوه discuss the history of pharmacology briefly. مونږ به په دې کې چې کوو چې د pharmacology history سره د pharmacology څنګه derived شوې ده او یا څنګه راغلې ده. دې نه علاوه به مونږ څه کوو چې identify the purpose of medication. د medication purpose به ګورو چې آیا دا کم ډرګ مونږ ورکوو د څه دپاره یې ورکوو، د کم purpose، د کم سیزون، د کم مقصد دپاره استعمالیږي. identify the sources of medication. په دې کې به مونږ sources چیک کوو د medication چې دا د کم sources نه اخیستی شوي دي. discuss the classification of the drugs. په دې کې به مونږ classification ګورو د drugs چې classification څه دي زموږ سره. describe the three type of the drug supply system. په دې کې به مونږ discuss کوو چې 3 type of drug supply system څه دي. discuss کوو به پکې drug standard and legislation به پکې کوو. identify the resources to collect and utilize the drug information. په دې کې به مونږ identify کوو، resources به ګورو او collect کوو به مونږه drugs information چې هغه مونږ څه وکړو چې په هغې کې مونږه څه زده کړه وکړو یا preparation کوو. یعنې for example drug cards وغیره به پکې مونږه prepare کوو. یعنې څنګه چې یو drugs ته راوالې د هغې overview مونږ وګورو، بیا د هغې indication شو، contra indication شو، adverse effect شو، side effect شو. دا زموږ سره څه دي، دا زموږ سره drug card دی. نو اوس pharmacology definition دا دی چې pharmacology is the science that deals with the study of drug and their interaction with the living system. pharmacology دا یو ساينس دی چې په دې کې به مونږه study کوو د drugs په باره کې او د هغه drugs کم چې interaction راځي د living system سره یا د زمونږ په وجود کې د دوایۍ انټریکشن څه دی، یعنی څنګه زموږ په وجود کې دا دوایي چې ده یا دا میډیسن دی کم ډرګ چې دی چې دا پکې څنګه حل کیږي یا په کم ریسپټر باندې بانډینګ کوي یا کم ورک یا کم ریسپټر چې دی هغه انهبټ کوي. د نه علاوه د ورډ pharmacology derived from the Greek pharmakon means drug and logos means study. دا ورډ pharmacology چې دا زموږ سره د ګریک ورډ pharmakon نه اخیستی شوي چې هغې ته موږ ډرګ وایو، او logos mean چې دی نو هغې ته مونږه study وایو، مطلب د ډرګس په باره کې study یعنی معلومات حاصلول. In actual use, however, its mean is limited to the study of the action of the drugs. په دې کې به مونږ دا ډسکس کوو چې آیا مونږ وګورو چې د دې ډرګ زموږ سره لیمیټډ چې دی سټډي مونږ کوو، خو اکشن اف ډرګز مونږ ګورو چې د دې ډرګز اکشن زموږ په باډي کې څه دی. یعنی سپوز مونږه پیراسټامول چې دی یو پیشنټ ته ورکوو، هغه مونږ ګورو چې دا پیراسټامول مونږ ولې ورکوو. هغه مونږ د فیور دپاره ورکوو چې یعنی مطلب د هغه کم فیور دی چې دا زموږ سره څه شي ریډیوس شي، ځکه چې هلته زموږ سره کم پروسټاګلنډین هارمون دی، دا څه دا ویک پروسټاګلنډین هارمون انهبیټرز دي. نو چې کله هغه زموږ سره انهبیټ شي نو زموږ سره د فیور کم دغه چې لږ کم شي. د دې نه علاوه pharmacology has been defined as an experimental science which has for its purpose the study of changes brought about living organism by chemical acting substance with the exception of the food whether used for a therapeutic purpose or not. یعنې دې نه علاوه pharmacology چې دا زموږ سره experimental sciences دی چې دا مونږ د experiment دپاره یوز کوو. یعنې مطلب purpose هغه purpose دپاره یوز کوو چې په دې کې مونږ وګورو چې یو ډرګز مونږ یو پیشنټ ته ورکړو چې هغه د هغه په باډیز کې څه چینجز راولي، یا پیتولوژیکل دي یا فیزیولوژیکل دي. یعنې مطلب فار ایگزامپل مونږه یو پیشنټ چې دی هغه سیډیټ کوو، یعنې هغه ته نشه ورکړو، د هغې لپاره مونږ هغه ډایزیفام ویلیم یا ډارمیکم وغیره ورکړو چې د هغه کم فزیکل کم دغه دی یا پیتولوژیکل دغه دی چې پای کې مونږ څه چینجز راولو. خو دا داسې نه ده چې مطلب یو ډرګز چې دی مونږ هغه لازم دا ده چې د دغه دپاره یوز کړو. کیدای شي داسې ایکسپشنل کیس هم راتلی شي چې کم ډرګز مونږه د یو څیز دپاره یوز کوو او هغه زموږ سره افیکټ چې دی یعنې مطلب تیرافیټیک ور نه کړي او هغه زموږ سره ایډورس افیکټ ته کنورټ شي. Pharmacology studies the effect of the drug and how they exert their effects. Pharmacology کې به موږ study کوو، موږ effect ګورو د drugs چې
د دې دوایي یا د ډرګ د افیکټ زموږ سره په باډي باندې څه دی، څه کار دی د دې ډرګ چې دا زموږ د باډي سره هغه کوي. دیر از ا ډسټنګویش بټوین وټ ډرګ ډز اینډ هاو اینډ اټ از، او د دې اکټ سره دې څنګه اکټینګ کوي په باډي باندې. لکه سپوز دو لیکلی چې اموکسلین کیور ا strep throat and cimetidine promotes the healing of the duodenal ulcer. د وایي چې اموکسلین چې دا زموږ سره سور تروټ چې دی هغه کیور کوي، او سیمیټیډین چې دی دا څه کوي، هیلینګ کوي د ډیوډنل السر دپاره. یعنی فارماکولوژي اسک هاو اموکسلین انهبیټ د سنتھیسس اف د سیلوال دا میوکوپپټایډ. نو زموږ سره چې دی میوکوپپټایډ چې دا زموږ سره چې دا یو پولیمر دی چې دی میډ دی د جوړ شوی دی د پولیسکراید نه او دا پپټایډ چین نه، چې دی موجودی په څه کې، د سیلوال اف کم بکټیریا چې دی د سیلوال بکټیریا دی په هغې کې موجودی. نو دغه زموږ سره چې کله د اموکسلین اخوري، نو دغه د بکټیریا کم د سیلوال سنتھیسس چې کم کیږي دا انهبیټ کیږي. د دې نه علاوه سیمیټیډین چې دی انهبیټ کوي کم ګیسټریک اسید سیکریشن چې دی، چې دا زموږ سره څه کوي، اګونیسټ دی چې اکټینګ کوي په هیسټامین 2 ریسپټر باندې. اوس زموږ سره هیسټامین چې دی هغه څه څیز دی، یعنی مطلب دلته دوی وایي چې سیمیټیډین انهبیټ د ګیسټریک اسید سیکریشن بای انټاګونیست اکشن آن د هیسټامین H2 ریسپټر. نو هیسټامین چې دا زموږ سره C5H9N3 فارموله چې دا سپیشلی زموږ سره په ممالین کم ټیشوز چې دی دا په هغې کې وي، او دی کاز کوي ډایلیشن کم کیپلیریز چې دی په هغې کې، یا کانټریکشن کوي په سموث مسل کې، او دې نه علاوه سټیمولیشن کوي زموږ سره په د ګیسټریک اسید سیکریشن، او دی ریلیز کیږي په کم ټایم کې چې کله ډیورینګ الرجیک ریاکشن موږ ته وشي. نو دی څه کوي، دغه سیمیټیډین چې دغه انهبیټ کړي او دغه اموکسلین دغه سیلوال انهبیټ کړي، نو دی سره دا زموږ په باډي کې دی څه کوي، یو چینجز راولي. نو دې دپاره چې دی دا مونږ څه کوو، دا فارماکالوجي دا یوز کوو، یا دې په باره کې موږ د دې سیزن په باره کې سټډي کوو. سکوپ اف فارماکالوجي، اوس زموږ سره د فارماکالوجي سکوپ څه دی. نو سکوپ اف فارماکالوجي از ریپډلی ایکسپینډینګ اینډ پرووایډ د ریشنل بیسس فار تھراپیوټیک یوز اف د ډرګ. سکوپ د فارماکالوجي دی، موږ په فارماکالوجي کې سکوپ ګورو، یعنی موږ اهمیت ګورو د فارما چې یعنی مطلب دا د دې ریشنل زموږ سره څه دی، یعنی مطلب یو ډرګز موږ یوز کوو د تھراپیوټیک یوز دپاره، یعنی مطلب د یو انسان د کیور دپاره چې د هغې زموږ سره اکټ څه دی په باډي باندې، او څه ریشنل زموږ سره د دې راځي. on the basis of the study drug and divided into the two branches. او دا چې دی نه بیا موږ ډیوایډ کړي دي په 2 برانچز کې، چې مطلب موږ ته پته ولګي چې کم 2 برانچز دي. نو اولنی برانچز چې د فارماکولوژي هغه بیسیک فارماکولوژي ده، چې د study of the drug and isolated tissues animal and other related living beings such as bacteria and viruses for the experimental work is called basic pharmacology. بیسیک فارماکولوژي زموږ سردار چې په دې کې به موږ سټډي کوو د ډرګ په باره کې، یعنی ټیشوز، یعنی مطلب یو ډرګ چې دی د بیسیک فارماکولوژي مطلب دا دی چې موږ یو ډرګ راواغستو یا په انیملز باندې، د انیمل په ټیشوز باندې کم لیوینګ دی تھینګز دی د هغې په ټیشوز د نه موږ ټیشوز راواغستل، او په هغې باندې دا موږ اپلای کو، یا یو بکټیریا د یو وایرس دی د هغې خلاف موږ دا استعمالو چې آیا دا په دې بکټیریا وایرس خلاف دا دوایي ښه کار کوي او که نه کوي، یعنی مطلب ایکسپریمنټل تھرو. نو او موږ ته د هغې پته نشته، د دې ډرګ د افیکټ، د ساید افیکټ، د ایډورس افیکټ موږ ته پته نشته. نو موږ دا معلومو چې آیا د دې ډرګ افیکټ یا ساید افیکټ یا زموږ سره انډیکیشن څه دی، آیا دا په دې وایرس کې یا په دې بکټیریا کې کار کوي یا نه کوي. نو دې ته موږ وایو بیسیک فارماکالوجي. اوس کلینیکل فارماکولوژي دا ده چې کله مونږ بیسیک فارماکولوژي وکړو، یعنی مطلب مونږ ایکسپریمنټ وکړو او مونږ ته پته ولګي چې آیا دا ډرګ زموږ سره د دې سیز په باره کې یا د دې جراثیم خلاف یا د دې وایرس خلاف زموږ سره ښه کار کوي، نو بیا مونږ څه کوو، هغه مونږ کلینیکل ته کنورټ کوو. مطلب د سټډي اف د ډرګ ان هیومن بینګ از کالډ کلینیکل فارماکولوژي، یعنی هغه سټډي د ډرګ د دوایانو چې هغه مونږ اپلای کوو په څه باندې، په هیومن بینګز باندې یا په یو انیملز باندې، یا دا هم مونږ ویلی شي د سټډي اف د ډرګ ان انیملز فور د ټریټمنټ اف ډیزیز آلسو کالډ کلینیکل فارماکولوژي. یا هغه سټډي د ډرګز چې هغه مونږ څه وکړو، یعنی هغه ډرګز مونږ راواخلو چې هغه مونږ یا په انیمل باندې یا په یو لیوینګ تھینګز باندې یا په هیومن بینګز باندې اپلای کو، او هغه مونږ څه وکړو د ټریټمنټ دپاره، یعنی مطلب د هغه د علاج دپاره یا د هغه د ډیزیز د پریونشن دپاره یا د هغه د کیور دپاره مونږ یوز کو، او د هغې ډرګز مونږ ته پته وي چې د ساید افیکټ یا ایډورس افیکټ یا انډیکیشن څه دي. دوی ته مونږ وایو کلینیکل فارماکولوژي. دین علاوه جنرال ډیفینیشن اف د ډرګ، اوس د ډیفینیشن چې د ډرګ جنرال ډیفینیشن چې دی هغه زمونږ سره څه دی. نو د any chemical agent that is used for the diagnosis, prevention, treatment and curement of the disease is called drug. اوس
جنرال ډیفینیشن د ډرګ څه دی؟ دی وایي چې هر هغه یا هغه کیمیکل ایجنټ یا هر هغه څیز چې هغه مونږه راواخلو، یوز کو یا استعمال کو د ډایګنوز د تشخیص دپاره، یا د یو پریونشن دپاره، یا د ټریټمنټ دپاره، یا د کیورمنټ دپاره یو د ډیزیز، نو هغې ته مونږه څه وایو؟ جنرال ډیفینیشن اف د ډرګ. لکه فار ایگزامپل this disease oriented definition of the drug is not applicable to some drugs such as oral contraception and general anesthetic etc. یعنی یو ډرګز دی، یو بیماری ده، یو کس ته لکه اوس پریونشن دپاره مونږ څنګه ورکوو؟ یو کس ته مونږ ته پته ده چې دې ته ټي بي نشته دی، خو مونږ ته دا دغه کېږي پریډکشن کوو چې کیدای شي چې په راروان فیوچر کې ده ته ټي بي ولګي، یا ده ته څه نور داسې ډیزیز دغه شي، یا وایرل څه نور انفیکشن ورته وشي، یا سم چې زموږ سره دا کووډ و، که مونږ به وکتل نو چاته به کووډ و نه، خو د هغې د پریونشن دپاره به مونږ څه کوو؟ هغه ته به مونږ ټریټمنټ کوو چې ته دا ډرګ یوز کړه چې را روان آینده دغه کې فیوچر کې تا ته داسې څه ان ایکسپیکټډ دغه رانشي. نو دغې ته مونږ څه وایو؟ جنرال ډیفینیشن د ډرګ. یا فار ایگزامپل دا هم نه ده چې یا هر هغه ډرګ چې دی هغه مونږ صرف تھراپیوټیک یوز دپاره استعمالوو، نو هغې ته مونږه ډرګ ویلی شو. دې ته هم مونږ ډرګ ویلی شو. که مونږ سمپل کانټراسپشن واخلو، یعنې مطلب کوم فیمیل چې کانټراسپشن یوز کوي، یعنې هغه ټیبلټ یا هغه ګولۍ چې هغه دو استعمالوي د څه دپاره؟ چې هغه وخوري چې د هغې سره د هغو ماشومان چې کوم دي چې هغه نه پیدا کېږي، یعنې مطلب یا هغه خپل ماشومان پیدا کول نه غواړي، نو د هغې دپاره هم مونږ ډرګ استعمالوو. نو په بعضې ټایم کې ایکسپشن هم کیدای شي چې یعنې مطلب مونږه یو نارمل یا یو تھراپیوټیک څیز دی، یعنې مطلب یو نارمل څیز چې دی هغه مونږ انهبټ کوو، نو د هغې دپاره هم مونږه ډرګ ورکولی شو.